مرسيدس دي طارق طارق حسين خير سا گزارا او پدی وخت کی میا دی جم شیزری پځی کی خپل کور کی رتول خیر سا سے خپل شو پدی وخت راغله ده دو ویډیو کی نو پاسا لا تعالی دو دو بختاور او ګرځي والا پوتیا چټور خیر خیر سا کی او ټول مسافر ته سلامونه والا مو پاس دی کی خوشاله اوسي او سی خوشو تو ډیر مننه درو ولی خوشاله اوسي صبح چې دو دمه دا کای دی رشتي می خون ما کوته بو شو هغه دی دو سره دو رشتہ شي بیره هر سره والا کوم به وګرځي او تاسو سره ونی کیو خیر سره بس خیر دی رشتي نه دی نعمت ته په نعمت هغه کی او راو په لو ته مو دا سره مو لای کی دی دی تو ورتا وکا شپه کې خپل بیان دی بس مو یو ټول روان یو بس خیر سره امین خان مې جوړ سره موږ ټول دغه ساتو صبح دې نه چې مګی جوړ ټول بسو تا اوسه چې چې دې دې ور کوستا هزارې مې جمشید جمشید خو جمشید غیب دې خبرې کړې جمشید او به دور مې چې دې باغ نه دې ورته بس تاریخ مې دادا او ان شاء الله وي امین خان باندې گولی کلان سپین وی کنه داسې میکلو دا خیر ده دا مې روزین دې دی هغه خو وو دې او کوجدار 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 دا موږ راغلي یو ټول خان در خونځي او ماشا الله دې دې ګونه جوړه خوشاله خوشاله کی امين بس دې په کړه چې چوکي ګوري خپل پر دې ټول طرف ته ټول ته دې مو طرفا عمر کی او سلام وعليكم السلام دې وای دا خیر دي الله امين دوه ټول ویلوړ دي تیرې کې پټ رپټ څه څه لکه پټ ویلوړ نه وځي نه آلتا هاي علامه مخه مارا کوم خپل کوم کوم ځای کې علامه دي مون علامه د مول جو خې په ذات کوشش کوي بیا دا وخت هم څه کوي ای وخت هیڅ پات نه لګي دا وخت مې دي شي دنیا وخت لري چې چاړ دی او کنه دي بس خوش قسمت ان سنا کده چې دماغ نه مکه دماغ سره او کی او دو دنیا ژوندۍ لکه داسې ده چې څوک په دنیا کې پدې شي ویني دي مې موږ هم پدې کې دوه لاني مې تاسو مې دا غنځي چې کوم ځای کې الله شکر او دعا کوي تاسو باندې الله ډیر لوی احسان کړی دی او جمعه ته هم خو شي او چې څوم عزیزان مې ځکه مې ډېر ډېر دعا سلام او دې کې ځوانانو ته ډېر ډېر دعا سلام چې هغه مې په وي ځوان کې پیش پیش وي او ځکه باندې په دې کې ستاسو عمر ځوان په یو باندې ښه دی الحمد دې موږ ته دې کې لاله کې غم درکې السلام علیکم ہاں تھینک یو شی ازای می تربو تاریخ مشاد ہے تو دور تر غری اللہ ایک وقت ہوا کہ اللہ نے سی خیر دی سوجک تے سوجک خو بس ہے دا خیر خیر ہے والا بس طرف نہ دیر دو سبا میں مسلم جادا خدے پر خیر کی اپ سو آمین تو تے ما طرف نہ دو سبا اے جی اعظم نگر میر بونی نعمت مشر تو خبر اڈلی کتنی سلام کا
خیر دیو دیگر بانی آیدا سنگی اسلام علیکم سلام علیکم سنگی چلو رگلے مو کی جو زون مو کی جو کرے بس اللہ ماشاء اللہ مو ماشاء اللہ رب روح لنا لو بچو دا خبر ہی مزور دی دیر سمجھ کے سب سمجھ دے او لگا ضرور لے رو انجوائے بشائیں جو ہو کے السلام علیکم مو در پر تو تا وعلیکم السلام رب روح لنا ہاں انڈیا بھی ہوئی زیدہ سنگی تو سامان جی کو راغلی دیو اگر مو گونی نی نی کوشش او مرتا اکبر تا دو گوما کوشش دیرا بیر بوئی شای دی شای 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 وش راه ولا رول خير صاحبي يوم جات السياره اوكي راجو شد سي هي نخرسه هاي عمرانا وش كيا كدا اخي قال لك تيروا بس بدنا نكون وصلنا من خلاص هاي ميتين دي هذا جوره خلاص ميرا غير ان شاء الله بس جوز دي وعلیکم السلام زه خپل مشو پاره په شو ډیر غلې زه ډیر غلې خیر دی رولی انا نه ته په ما پسې لګیدا السلام علیکم Ah,
الله ده پټول را ول مسجد کې د روزه ده سي جيدا ده جيدا سب مشکو خير څه سب پروګرام دې مړې مړې وړي قسم مړې وړي کار سکولي ګلوب چمن یې سر هو واخه ځکه ها ها خاله مو خير سړي روزه سم ډولې امر ته مو خاله دې برام سٹارٹ شو ایا دم مبارک دشا ها نو مبارک دشا مو ته بڑی ډیر ها ها مبارک دشا چې نو ویش کوو بس خیر ده دا ولې دې ځات شروع کې Hola. اگر تاسو مونږ نیولای دی او په یبه کې سنشت دی اسی ګرځو را ګرځو ټول دبره خالق دی چې په ډټسن نه پوره کیږي کچا وته را واسته نو دا مې نه وتا نه وتا ډټسن دوی اشا په پیپسی ول چې را ورسی دا ولا نه کا وی ټکې وې شي چې په دې مونږ نه مبارک شه ها یې نیمه تسنګي ګټ کټ واټر کا په دې وروړه مشکل ولا کا پورا دي کړو دوه راګي ټلې دې دې دښ دې چې ها نه متا را پرو غریب په کې ونه چې راځه په غزا دا کا وی لوړ دی غریب دا ته موټو هی ته نه ګورته وړا به زای تو شو وای ما خولې ده کنه پاته پکې نه لګي ټیلا ولګه او انور مبارک دشا پټی جره پټی جره خبر نه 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 پټی جره نه وډی را میرګونی لکه مطلب د کال کې غلی دی کال کوړی شکریا د کوما چې موږ ته لکه مطلب پر عزت روکو ولا دې ټول مو خیر کیو ولا دې ډیر میرګونی ادا دې دغه خوشاله او هغه ژوند دې بچ کنه له ما غیر د مزہ شور شرا ہمارا
ಅದಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಖುಷಿ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕೇ ಶೇರ್ ಕೇ ಮುಖಾಮುಖ ಅಲ್ಲಾ ಪಾಮೋನ್.